طب قوم شتابه راجي قوم قلت لك قوم تصنغ المشين دم راجي ناخذ هبا كم يروان يسرى راغن الصور بو بس راغن جو خدي نربو بس راغن لو ها نو كان البور دا غيك كم يروان ما جي غير ما دي دا خدا نا غب دي سي غيك كله برابر فر جاب زما در علوم نا ها كي يار دوس بابا كي مرغره شو غاو بك ما كي خودي جو غاو بك بيا بيد سر راولا بيا با زما سر سوا شو غيك زما سر سوا ها نه دومره زیاته ته هم خبر وکړه ها خو په دغه لرګو پسې تلمه صحیح نو ته مسافر دې چې دغه وایي چې ستا سره مرسته وکړي او ستا د لرګو دې چې دغه وشي لکه چې لرګي دې سره یې خیال دې هغه بیا ځان نوکر چېرته نیول ها نوکر برابر کړو دومره تخلاف شو دا بیا څه وینا نه وکړي نو مې مونږ ته وینا نه کړې دا اوس حل لې کنه مې مونږ ته قدر شو مونږ کوم قدر نه شو بیا خو مې مونږ ته وینا کوله کنه مونږ خو دې قدر وکړو نه بل خبره کوم بخیر رحمانه تا اوس اردو مونږ وخت کار کړو ترې خو ویلې وې کنه چې تنخوا به دم برابر ولا کوم او کار کوا نه نو تنخوا ته نه جوړې ده ها هغه د وسره به دغه غنیول بیا تنخوا ته نه جوړې تنخوا کار تنخوا ته نه جوړې ده ها تبا یو چیزا کار نکوم دا نور کار کیسو کار خود نمونگا کو کار چیزا کار غالی بیو غده لکو نور بس نا سلی پر چو توی او اگر گی اپا آقای کی دیو اخوا دیو خواه کئی تا ورد تن خواست پاس کلاو کنو اخوار سلا دا خپل مطلب پوری یار دیو خواه